وجريه غدوت خو ختم دي اوس په بيټکونه دي او باید موږ خپل بيټکونه کې یا خپل فیسبوکونو یا دغه سوشل میډیا د لارې داسې بندارونو کو دیو بل نه پښتني وکو یو بل نه ځان پوه کو دا ډېر زیات ضروری دی په نن وخت کې ځکه چې زموږ هنرمندان نور څه داسې سورسز نه لري نه اسټس لري هغه خپل پیسې راواخلي هغه هنر تیار کړي هغه خواریو کړي هغه سندره تیار کړي هغه بیا په یوټیوب باندې چې ورکړي دا هغه نه مخکې نور پنځلس کسانو هغه خبره کړې وي عوام هم پکار دي چې د هغې د یوټیوب چینل نه ګانې پورته کوي په دې باندې عدالتونه قانون کې دې باندې کاپی رایټ هم کیسونه شته نن خو مونږ په مفکوره کې راټول شوي ملګري ټول په دغه یوه خبرې دپاره مونږ راټول شوي چې زمونږ ښکلي هنرونه چې څومره دي د ښکلا سره تعلق لرونکي هنرونه دا خوندي څنګه پاتې شي او په دې اړه باندې مونږ بلا ګټورې خبرې وکړې د ملګرو د سوالونو جوابونه مو ورکړل او باید دغه غونډې چې دي دا څنګه چې نن مونږ د دې ته سټډي سرکل وایو یا مکالمه وایو دا د ډېرې شي په نړۍ کې څومره هم ګوره د حجرې هغه دود خو ختم دی اوس خو بيټکونه دي خو باید مونږ په خپلو بيټکونو کې یا په خپلو فیسبوکونو یا د دغه سوشل میډیا د لارې داسې بنډارونه وکړو د یو بل نه پښتني وکړو یو بل نه ځان پوه کړو پښتنو هنرمندانو ته یوازې نه د دنیا ټولو هنرمندانو ته د کاپی رایټ ضرورت دی او دومره ورته ضرورت دی څونه چې د هنر ضرورت دی ټولنې ته نو کاپی رایټ ضروري دی باید چې دغه هنر د دغه هنرمند سره پاتې شي زه د وکالت زده کړې کوم د پېښور پوهنتون نه نن په مفکوره کې په کاپی رایټ باندې یا چې کوم هنرونه د سوشل میډیا د لارې خپرېږي او د هغې کوم لاس کې نیوله ده لکه مطلب چې هغه مونږ څنګه رجسټر کولی شو څنګه خپل اواز خپل ویډیو خپل میوزیک خپل کمپوز دا مونږ څنګه رجسټر کولی شو نو په دې باندې سیشنو شو دا ډېر زیات ضروری دی په نن وخت کې ځکه چې زموږ هنرمندان نور څه داسې سورسز نه لري نه اسټس لري هغه خپل پیسې راواخلي هغه هنر تیار کړي هغه خواریو کړي هغه سندره تیار کړي هغه بیا په یوټیوب باندې چې ورکړي دا هغه مخکې نور پنځلس کسانو هغه خبره کړې وي نو دا غوی ته چې کوم انکم راتلل پکار وي هغه رانه شي نو هغه هنرمندانو مغه سه زمونږه هنر او مغه سه تبا دي په دې وجه باندې په دنیا کې چې کوم قانونو ترقی کړی دا هغه د هنر په لارې کړی دا او جنګونو چا هم ترقی نه دا کړی نو موږ ټول له پکار دي چې د خپل هنرمندانو احترام وکړو دا غي سندرې په غیر قانوني توګه د سوشل میډیا پلیټ فارم نه شیر نه کو او هغه دا غوی چینل چې کوم دی هغه له فل سپورټ ورکړي نندلتا کرن خان ډاکټر کرن خان ناغړو چې هغه کاپی رائټ حواله سره مطلب اکثر سندرغړې غانو کې بل راشي ډاونلوډ کې په الې پنځه منټم نه کې چې هغه اپلوډ کړي دا سلې په کار غدل ته خلکو ته ویل چې سندرغړې سپورټ کوي سندرغړو لیم د ویل چې یوټیوب چینل نه خپل سونګ ور کوي او هغه خپل اواز سره دا هغه کې کاپی رائټ کوي مطلب د کرن خان اوس غانه چې دا په یو لږ دوله سپونو باندې مګول چې نور سندرغړو لم پکاري چې خواريو کې د کشانت استودیو غانو لم پکاري چې مطلب اوس غانه ریکارډ کوما ما لګ ریکارډ کړ زلان بل سنگر راشي هغه ته ولګي او مکه هغه غانه بل ځای کې ما نه پیل ریکارډ کړی نو دا ټول غلط کارونه چې دي دا فنکارانو له دا غي هنر له نقصان ور کوي عوام لم پکاري چې دا غي د یوټیوب چینل نه غانه پورته کوي په دې باندې عدالتونه قانون کې دې باندې کاپی رائټ هم کیسونه شته نو کرن خان وایي دا سندرغړې چې د غانی چې دی هغه کاپی رائټ موجود دی